دا په تیرو قریب 40 کلونو کې د افغان کډوالو دریم نسل دی چې د کچکړې په همدې کرکټ میدان کې په دې فکر او اراده کرکټ کوي چې یوه ورځ به دوی هم لکه د محمد نبی او راشد خان د افغانستان لپاره د نړیوال کرکټ میدان کې ولوبېږي. په 1980 په لسیزه کې د افغانستان نه راغلي افغان کډوال په همدغه کچکړې کې د کرکټ د لوبې سره آشنا شول او کرکټ یې پیل کړ. په کې هلته یو ډېر لوی میدان و، نو بیا همداسې دغه میدان طرف ته ووتلو. هلته به مې وکټې ولګولې او لوبه مې کول. همداسې بیا کسان ډېرېدل، شوقین هلکان پیدا کېدل. نو بیا وخت په تېرېدو سره، یعنې په کال 2003 کې زمونږ ډېره قوي لوبډله شوله او موږ بیا په دې باندې افغان کرکټ کلب نوم کېښودل. تاج ملک علم، رئیس احمد زئی، کریم صادق، هستی گل عابد او نورو د افغانستان د کرکټ لوبغاړو د همدې کچا غړې نه د خپل کرکټ سفر پیل کړ، چې نن په همدې کام کې رالوشي نور افغان کډوال ځوانان لوبیږي او همدا غواړي چې د کرکټ د تجربه به د ځان سره افغانستان ته یوسي او هلته به ولوبیږي. خو د وخت د تېرېدو او د حالاتو د بدلېدو سره د دوی سفر یو څه ستونزمن شوی دی. د نن سبا تاسو د ګراؤنډونو مشکلات موږ ته ډېر زیات دي، که نه ځکه چې نن سبا وخت کې آبادي لحاظ ډېر آبادي لحاظ سره ډېره زیاته شوه، نو ورو ورو ځایونه موږ سره کمیږي. نو داسې ډېر خلک دي د کرکټ نه پاتې شو موږ سره، که نه داسې باقاعده نور زموږ داسې شیونه دي چې یاره زموږ سپورټ کول پکار دی. که زموږ دا مرګر نن سبا ښه بیټسمینان دي موږ سره، ښه بالران شته چې هغه راتلونکي وخت کې زموږ د افغانستان ښه بیټسمینان ښه بالران موږ دپاره کې شته موږ سره، که نه او کولی شي د افغانستان دپاره مخکې لاړ شي. د کچکړې د کم د کرکټ مینوال افغان لوبغاړي اکثره همدلته زیږېدلي دي او همدلته کرکټ پیل کړی دی. دوی وایي چې اوسیږي خو دلته غزرونه د وطن سره دي او د خپل د کرکټ ملي اتلانو په شان دوی هم د افغانستان بیرغ په نړۍ کې رپول غواړي. دا 15 کاله وشو چې موږ کرکټ سره مینه محبت ته کرکټ کوو او باید چې دا کوم دي موږ د افغانستان کلاړیان دي، راشد خان شو، محمد نبی دا کوم کلاړیان دي، باید چې موږ دغسې هغه پرفارمنس داسې وکړو، داسې لوبې وکړو او آینده کې باید چې موږ د افغانستان د راتلونکي شی جوړ شو. ځکه چې دومره خواریانې موږ وکړې چې دلته کرکټ کوو، دومره خواریانې دا 15 کاله لګیا، باید چې موږ نه د افغانستان راتلونکي کې شی جوړ شي. زخه یو خیاط یم، د ناستې کار کوم، سهار چې لاړ شم بس تر ماښام مازدیګره پورې ناست یو. نو دې د وجې کرکټ ته راځو چې زمونږ سټپ نمبر برابر او ورزش هم وشي او غواړو چې د خپل ټیم سره د افغانستان دپاره څه وکړو آینده. د کچکړې د کډوالو د کم د کرکټ میدان دغه لوبغاړي که یو خوا د میدانونو د کمی، د وسایلو د نشوالي او د نورو ناخوالو شکایت کوي، خور سره بیا هم هیله مند دي چې یو ښه راتلونکی به ولري. که تاسو وګورئ هر سړی لکه وګورئ مشکلاتو سره وخت تیر کړي نو بیا مخکې لاړ شي. نو دغه شانتې موږ به هم په دې مشکلاتو سره وخت تېرو، نو ګورو که چېرته موقع راشي نو انشاءالله خپل وطن او دغه لپاره به کار کوي. د افغانستان د کرکټ د ملي ټیم د لوبغاړو په قدم روان د کچکړې دغه د کرکټ ځوان کډوال لوبغاړي د همدې میدان نه د خپل وطن هوا احساسوي او په همدې ارمان هره ورځ د کرکټ دغه میدان ته راځي چې یوه ورځ به دوی هم خپل وطن ته د کرکټ د توپ او د بیټ سره بیرته ستانه شي. متیو لابد، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.